دا چې ستا په سترګو کې سترګې اچولې دي دا چې ستا په سترګو کې مې سترګې اچولې دي دا مې دومره بد وکړل چې وجنه مې سپیکر صاحب په زمینی بجټ باندې خبره ده خو زه بالکل په زمینی بجټ باندې نن خبره نه کول غواړم زه په یو منټ کې چې د تا وخت ډېر قیمتي ده یو تا وویل چې کمې خبرې زه صرف دا ګیلان ریکارډ کوم په دې فلور باندې د دې صوبې د خلکو د طرف نه د دې اسمبلی د طرف نه د دې خیبر پښتونخوا د خلکو د ولس د طرف نه چې په پښتونخوا وطن کې د مخته ورځې ډېره غټه واقعه وشوه د عثمان خان کاکړ شهید سره چې هغه په کوم حساب باندې شهید شو ما ته شرم راځي چې د دې اسمبلی د یو پښتون په حیث باندې زه دلته ممبر یم او زمونږ صوبایي حکومت په دې حواله سره سپیکر صاحب زمینی بجټ باندې خبره وکړه زمینی بجټ باندې خبره کوي نو ټیک بجټ نو پکار چې مونږ په هغې باندې یو سټیټمنټ جناب تیمور سلیم جګړه صاحب